بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة حق القرآن مفصل. فقاعدة حق القرآن مفصل کی 63 نمبر صفحه راوړوي تختی نمبر 9 حروف مده ولین. په نهم نمبر سبق کې تقریبا 3 درسونه ویل شوي دي. نن به څلورم درس د قاف نه ویل کیږي. نن به څلورم درس د قاف نه ویل کیږي. قاف الف زبر قا. قاف واو پیش قو. قاف يا زرقي. قا قي كاف ألف زبر كا. كاف واو پیش کو. كاف يا زير کی. کا کو کی. لام ألف زبر لا. لام واو پیش لو. لام يا زير لي. لا لو لي ميم ألف زبر ما. ميم واو پیش مو. ميم يا زير مي. ما مو مي نون ألف زبر نا. نون واو پیش نو. نون يا زيرني. نا نو ني واو ألف زبر وا. واو واو پیش وو. او بنوي ښه. وو وو واو يا زير وي. وا وو
وي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك.